سلامونه ملګرو، څنګه یاست؟ خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست. که د انټرنټ له لارې د ډېر وزن لرونکو فایلونو سره په ستونزه کې یې، زه به په دې ویډیو کې درته 14 آنلاین شبکې درښیم، خو ویډیو راسره تر پایه وګورئ. انټرنټ خپلو کارکوونکو ته ګڼ شمېر برېښنا لیکونه شبکې برابرې کړي دي چې کارکوونکي پکې د حساب په جوړولو سره خپل فایلونه لکه ویډیو، انځورونه او نور لیکلي فایلونه او پیغامونه استولی او له نورو سره شریکولی شي. خو وخت ناوخته د دې برېښنا لیکونو کارکوونکي د خپلو ځینو ډېر وزن لرونکو یا درندو فایلونو د لیږد او شریکولو له ستونزې سره مخ کېږي، ځکه ډېر برېښنا آنلاین شبکې چې کارکوونکي ته د ایمیل یا برېښنا لیکونو زمینه برابره کړي د فایلونو د لیږد او شریکولو لپاره یوه ټاکلې اندازه لري. هغوی چې غواړي خپل درانده فایلونه له نورو سره شریک کړي، اړ دي چې له نورو لارو کار واخلي. موږ په دې ویډیو کې درته 14 داسې آنلاین انټرنیټي شبکې یا ویب سایټونه درپېژنو چې تاسو پکې د درانده فایلونه لکه انځورونه، ویډیوګانې او لیکلي مواد له یو کمپیوټره بل او یا د انټرنټ له لارې په آنلاین توګه له یو ځایه بل ځای ته استولی شئ. د دې نه مخکې که تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ورسره څنګ د ګنټۍ په نشان هم کلیک وکړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته پر وخت ورسیږي. لومړی ګوګل ډرایو. ګوګل ډرایو د آنلاین درندو فایلونو د استولو لپاره تر ټولو غوره وسیله یا لاره ښودل کېږي. ګوګل ډرایو تاسو ته د فایلونو د استولو او ذخیره کولو لپاره سپیس یا ځای درکوي. ګوګل ډرایو ستاسو د جیمیل ادرس یوه برخه ده چې تاسو د فایلونو د خوندیتوب له پلوه خورا ډاډمنه وسیله ده. په دې ځای کې نه یوازې تاسو خپل فایلونه په آنلاین ډول نورو ته استولی شئ، بلکې کولی شئ چې خپل فایلونه لکه انځورونه، ویډیوګانې او ځینې اسناد پکې خوندي هم کړئ، او هر چیرې او هر ځای مو چې اړتیا شوه او انټرنټ ته لاسرسی ولرئ کولی شئ ترلاسه یې کړئ. دوهم، وي ټرانسفر. دا هم په آنلاین توګه د درندو یا ډېر وزن لرونکو فایلونو چې د جیبي وزن پورته وي په دوهمه شمېره کې غوره وسیله یاده شوې ده. وي ټرانسفر تاسو ته دا موقع درکوي چې پرته له کوم لګښت ان تر 20 جیبي وزن لرونکی فایلونه پرې له یو ځایه بل ځای ته په آنلاین توګه واستوئ. همدارنګه وي ټرانسفر تاسو دا سهولت هم برابروي چې پر یو وخت یو فایل ان له 20 کسانو سره شریک کړئ. وي ټرانسفر وروسته له ګوګل ډرایو نه منل شوې او ډېره کارېدونکې شبکه ده. تاسو کولی شئ چې هر وخت پرته له کوم لګښت خپل فایلونه له نورو سره شریک کړئ، خو د دې شبکې څخه د ګټې اخیستنې لپاره هم د جیمیل ادرس درلودل اړین دي. دریم، هایټیل. دا هغه آنلاین شبکه ده چې تاسو دا زمینه برابروي چې خپل درانده فایلونه پرې له نورو سره په اسانۍ سره شریک کړئ، او هغه چا سره مو چې خپل فایل شریک کړی وي هغه په اسانۍ سره کولی شي چې دغه فایل ډاونلوډ کړي او ګټه ځینې واخلي. د دې لپاره تاسو یوازې اړتیا لرئ چې دغه ویب سایټ ته په ورتلو سره د ځان لپاره یو حساب فرانسویه جوړ کړئ او تر هغې وروسته په اسانۍ سره کولی شئ چې خپل فایلونه نورو ته ولیږئ. څلورم، ترانسفر بیګ فایل. د دې ویب سایټ له لارې تاسو کولی شئ خپل درانده فایلونه ان تر 20 جیبي پورې نورو ته ولیږئ یا یې له هغو سره شریک کړئ. په دې ویب سایټ کې تاسو باید د ځان لپاره یو حساب جوړ کړئ او بیا کولی شئ تر 20 جیبي فایلونه نورو سره شریک کړئ. که غواړئ تر 20 جیبي هم درانده فایلونه واستوئ، بیا اړ یاست چې د دې ویب سایټ هغه خدمات فعال کړئ چې لګښت پرې راځي، او د خپلو فایلونو د لیږلو لپاره باید یو څه اندازه لګښت په آنلاین توګه پرې کړئ. پنځم، ډراپسین. ډراپسین د آنلاین درندو یا لویو فایلونو د لیږلو په برخه کې یوه له منل شوي او مشهورو شبکو څخه ده چې ګڼ شمېر کارکوونکي لري. دغه شبکه خپلو کارکوونکو ته دا موقع ورکوي چې د بېلابېلو برخو په درلودو سره د خپلې خوښې وړ برخه وټاکي او خپل فایلونه له نورو سره شریک کړي. د دې شبکې کارکوونکي کولی شي چې یوازې 4 جیبي فایل په وړیا توګه اپلوډ کړي او له نورو سره یې شریک کړي، خو که تر دې د ډېر وزن لرونکی فایل اپلوډ یا پورته کوي باید یوه کمه اندازه لګښت پرې کړي. شپږم، میل بیګ فایل. د دې شبکې له لارې تاسو په اسانۍ سره کولی شئ درانده فایلونه واستوئ، خو د دې شبکې د تګلارې له مخې تاسو کولی شئ یوازې 2 جیبي فایل واستوئ. تر دې د ډېر اندازه یا باید په آنلاین توګه لګښت پرې کړئ. کله چې تاسو د دې شبکې له لارې خپل فایل واستوئ، ستاسو استول شوی فایل تر 10 ورځو په دې شبکه کې پاتې کېږي او تر هغې وروسته لرې کېږي. اووم، بکس. بکس د آنلاین چوپړتیاوو یا آنلاین خدماتو یوه بله منل شوې آنلاین شبکه ده
چې کارکوونکي کولی شي د دې لارې خپل درانده فایلونه له نورو معلومو کسانو سره شریک کړي. بکس تاسو ته د بېلابېلو برخو په برابرولو سره ستاسې کار لا ښه او اسانه کوي. اتم اګنیټس د دې ویب سایټ له لارې تاسو کولی شئ خپل فایلونه خپلو ملګرو او دوستانو ته واستوئ. ډېر ساده، یوازې خپل فایل اپلوډ یا پورته کړئ او په اساني ډول یې له هغو ملګرو سره شریک کړئ چې تاسو یې غواړئ. نم ډرابکس یو فایل ساتونکې شبکه ده چې ګڼ شمېر کارکوونکي لري. ډرابکس تاسو ته زمینه برابروي چې خپل فایلونه پکې خوندي کړئ او ان د ټلیفون لارې کولی شئ چې هر ځای کې خپل فایلونو ته لاسرسی ولرئ. خو دا شبکه یوازې تاسو ته په وړیا توګه یوازې 2 GB فایلونه استول حق درکوي. ډرابکس تر ډېره پورې په ادارو او دفترونو کې کارول کیږي. لسم میډیا فري تاسو ته اجازه درکوي چې خپل ټول فایلونه پکې خوندي کړئ او هر ځای او هر وخت چې وغواړئ کولی شئ چې سر ورښکاره کړئ او له خپل خوندي شوي مواد وکاروئ. د میډیا فایل تر ټولو ښه ځانګړنه دا ده چې تاسو ته ان 50 GB پورې د وزن لرونکو فایلونو د خوندي کولو حق او صلاحیت درکوي. تاسو کولی شئ چې تر یادې ټاکلې اندازې پورې خپل ټول مهم فایلونه همدلته خوندي کړئ او هر وخت چې غواړئ په انلاین توګه ورته لاسرسی ولرئ. 11 سینډ دیس فایل تاسو ته د 15 ورځو لپاره په وړیا توګه دا زمینه برابروي چې تاسو خپل درانده فایلونه ان پرته له کومې ټاکلې اندازې وزن نورو ته په ډېرې اسانۍ واستوئ. وروسته تر دې چې په دې ویب سایټ کې د ځان لپاره خپل حساب پرانیزئ، بیا تاسو په سادهګي ډول خپل فایل اپلوډ کوئ. هغه چاته چې لیږئ د هغه ایمیل ادرس ورکړئ. کله چې د فایل اپلوډ خلاص شو بیا په اتومات ډول سینډ کیږي. هغه چاته مو چې استولی هغه د فایل د اخیستلو د لارښوونې سره په یو ځای ایمیل ورځي او فایل ترلاسه کولی شي. 12 فورشیرډ د انلاین فایلونو د استولو او شریکولو لپاره فایل شیرینګ یو له منل شوي او مشهورو ویب سایټونو له ډلې نه دی. دا ویب سایټ خپلو کارکوونکو ته د حساب په پرانیستلو سره د 15 GB فایلونو د خوندي کولو او شریکولو حق ورکوي. فایل شیرینګ تاسو یوازې د انټرنیټ ایکسپلور او فری بوکس بروزرونو کې پرانیستلی شئ. تاسو کولی شئ چې دا ویب سایټ د هر ډول فایلونو لکه انځورونه، ویډیوګانې او لیکلو فایلونو لپاره وکاروئ. 14 شیر فایل یو بل په انلاین ډول د فایلونو د لیږلو لپاره مناسب سایټ دی چې تاسې د فایلونو د لیږلو او شریکولو لپاره کارولی شئ. لکه له نامه چې معلومیږي، دا ویب سایټ تاسو ته د فایلونو د لیږلو او شریکولو زمینه برابروي. دا شبکه تاسو ته حق درکوي چې حسابونه پکې پرانیزئ او تر 1 GB فایلونه په پوره خوندیتوب سره له خپلو ملګرو او همکارانو یا له کورنۍ له غړو سره په انلاسن توګه شریک کړئ. 14 فایل میل د درندو فایلونو د لیږلو لپاره یو بل انلاین ویب سایټ دی چې تاسو پکې د خپل ډېر وزن لرونکي فایلونه ساتلی او له ملګرو سره شریکولی شئ. دا ویب سایټ خپلو کارکوونکو ته دا حق ورکوي چې ان تر 30 GB پورې فایلونه د دې له لارې واستوي او همدارنګه دا اجازه هم ورکوي چې خپل استول شوی فایل د ډاونلوډ پر لینک باندې هم څار ولري. نو دې ته په کتو سره فایل میل د فایلونو د لیږلو او ویب سایټونو په ډله کې یو بل غوره او ډېر کارېدونکی ویب سایټ دی. اورېدونکو، ما په دې ویډیو کې انلاین شبکې د فایلونو د لیږد او خوندي کولو لپاره غوره ویب سایټونه او شبکې ښودلي چې له لارې تاسو په اسانۍ او سادګۍ سره کولی شئ خپل فایلونه له نورو دوستانو، خپلوانو او همکارانو سره شریک کړئ. موږ په دې ویډیو کې د ګوتو په شمار د فایل لیږلو انلاین شبکې یادې کړې چې لسګونه نورې شبکې هم شته دی چې دلته یې یادونه نه ده شوې، خو دا یې هغه مشهورې او ډېرې کارونکي دي. نو که مې ویډیو خوښه سوې وي، ویډیو درسره لایک کړئ او د نورو داسې ښایسته ویډیوګانو لپاره د خان ټیک په نوم چینل سره سبسکرایب کړئ. تر بیا او تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان، الله مو مل.